عيناي شوقا ولطيبة ظرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهته يا قلب ورفقا صل يا آدم محمد السلام عليك يا رسول بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ديلي كولتي كلان سرا زويد مراد ازاد بيا نسبين خوك حجي عباد نبي كلينا توستا مخاطب شو چه كم دو ويديو مو كري وا دي موشوم نا چه دو دي گردو بيمار ده دي گردو پل شوي نو نو دي ويديو گاني مهم پا دي اغاكي كري وي چه چاسا مدات لم كريو نو نن زا پا دي سلسلا كي دل ترول لما دو نن پینزم رجال دي خير سرا و تقریبا به بجې دي مش پښین نو دلته زړولم دې پوره چې موته د چاسه پیسې را کړې وي چې یو 6000 روپۍ میروج به را کړې وي په مقبره کې او 20000 روپۍ چې وي یو بل کا سره کړې وي نو هغه چې کومې دي 26000 روپۍ دي د ټوټل نو مودې ته راوړې سوالې نو زه صرف هغې ته دا معلومات ورکوم چې تاسې پیسې چې کومې دي موضع زیږې ته راورسولې غلطې پیسې به تاسې نه لګېږي انشاءالله العزیز چې کله تاسې په موږ باندې دومره اعتماد کوې نو تاسې پیسې هېڅکله به غلطې به نه سي تاسې پیسې به زیږې ته راسي لکه دا پیسې زه ورکوم دې ته نور ټیم نه ځای کوم نو ورور ته پیسې ونیسه نو دې ته به دا پیسې اولاکلې او بکدا د ورور کتو څخه خبره یل کول غوړي دي څو مستو مینوالو ته دا ویم چې السلام علیکم سلام نه بعد بیا زاغو ته هرکلی وایم چې خاص کر دی ماشوم د پاره دوی امداد کوي خدای دې له دې په ډبل ورکی جی خدای دې په د جنت زیری وکي جی چې بس موږ دې غریبانو خپل بیا خاص کر دی ماشوم د پاره راضی ځکه چې د باندې موږ ډیری پیسې هغه کړلې ولکه نور علاج هم دغه سره دی کنه او دوی سپنګ سره دوم راغه کوي خدای دې په د جنت زیری وکړي چې جرته اوسي هلته دې خدای خاط او آباد ساتي جی آمین او الله دې سره ډېر د دې پتري پلوار کوي جی ما به دغه دوایي آمین او بس خاص کر دې ماشوم د پاره لکه دوی دومره قرباني وکړه لکه زما سره د لاس او خپل خدمت یې ماته ویلې شي جی زه د دې لپاره نیمه شپه تابعدار یم جی د دې علاج اوس لګې دی کنه دې لږ علاج اوس دلته کې ټیسټ دی رېوړي نہ خیر څه لکه علاج څومره زیاته ورسېد دی په علاج بس ورسېد جی لکه غوی چیرې لکه پیسې می کنه او به دوایان مغی مطابق ورکه چیرې دا بد ودری کال نور مال راولي زبو ته به دا کنیکشن بندوم ها ها دا ته کوم کنیکشن چې دی دا به چې درې کال لغه کوي ها درې کال به دی علاج مسلسل لګي مسلسل بل لګي سټپ بای سټپ به وزي کنه بالکل میاش بعد ها میاش بعد کنه ټیک شو بس مینوالو تاسو ته معلومات وشو دی خبرې چې دا پیسې تاسو چې کومې وې موده ته راورسولې بس دې په سلسله کې مې دلته راغلی او بس هر ځای کې چې خوشاله بود اوسې اصل یا نبی الله